د شپې داستان د سپوږمې رادیو ترنو اوریدونکو او د شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینوالو سلامونه او ترنختی لرو چې ټول پرو جوړي د شپې داستان په دې خبرونه کې درته د سپینداری ناول یو بل برخه وړاندې کوو. هیله من یو دا ناول مو تر اوسه سره اوریدلې وي او پاتې برخې هم را سره په خورا لیوالتیا واورئ. د سپینداری په هیڅ شي سر نه خلاصېد. ښایي له خدایانو څخه یې د یوې نوې لوبې د شروع کولو تمه درلوده. پر ځان یې ښه پوره پام کوو، ډېر په احتیاط روان شو. ناڅاپه یې له دوو ولاړو نندارچیانو څخه لار چپه کړه او جونګړې ته ننووت. کومه پیښه ونه شوه، شک و، دوه زړې یې لا ډېره شوه. له جونګړې راووت، څو ګامه یې واخیستل او خپلو خدایانو ته یې کتل. سکاټ وپوښتل، ته وه اوبه نه تښتې؟ مټ اوږې وښورولې او ویې ویل، نه پوهېږم، له دې پرته بله لاره هم نه ده راپاته. سکاټ له زلسوي په ډک انداز وویل، بیچاره حیوان، یوازې د انسان مینې او مهربانۍ ته اړتیا لري. بس سکاټ تر دغو خبرو وروسته جونګړې ته ننووت. یوه ټوټه غوښه یې ورسره راوړه او سپینداړي ته یې واچوله. هغه په شکمن انداز شاته وغورځېد او سکاټ ته یې وکتل. په دې وخت کې د یو سپي پر غوښه سترګې ولګېدې او په رامنډه یې کړه. سکاټ ناره کړه، اے ماژوره، دلته راشه. خو پر هغه ناوخته شوی و. سپینداړی بیا وختله یوه کاري ضربه ورکړې وه. سپای پر ځمکه ولغړېد. تر راپورته کېدو وروسته یې له غاړې څاڅکي څاڅکي وینه تللې او پر واوره یې سره کرښه کښله. سکاټ وویل، دا کار یې ډېر وحشیانه مګر ډېر ښه درس و. مټ ور وځغاستل چې د سپینداړي غاښ ور وبرېښوي. هغه یې پښو ته ور وغورځېد، داړې یې وځلېدې او یو غاښ پورته شو. همداسې په غورېدو لږ شاته ولاړ. مټ یې پر ځای میخ شوی و. خپلو پښو ته یې کتل او ویې ویل، د رازیل نښه ډېره پخه وه. له دې سره یې څیرې پتلون، برزو او د وینې هغه ټپله سکاټ ته ور وښوده چې کرار کرار سره پراخېده. سکاټ په یوه اغېزمن انداز وویل، ما سم ویلې ول چې د دې حیوان د روزلو خونده نشته. زموږ د ټولو کوښښونو او زحمتونو پایله دا شوه. سکاټ په داسې حال کې چې غږېد او افسوس یې کاوه، توپنچه یې راوښکله او د هغې شاجور یې وکوت چې ډک دی که نه. مټ یې مخه ونیوله او ویې ویل، مسټر سکاټ، دغه سپی مو تازه له جهنمه راایستلی دی. دومره زر چیرې په پرښتې بدلېږي؟ یو څه وخت باید لا ورکړو. ته خو یو پله ماژو خوارکي ته وګوره. مټ په واوره د پراته سپي خواته چې وروستۍ سلګۍ وهلې ورغی او ویې ویل، سمه ده مسټر سکاټ، مګر تا خپله وفرمایل چې دا یو ښه درس و. ماژور غوښتل د سپینداړي غوښې وتروړي او په بدل کې یې ژوند له لاسه ورکړي. البته دا یوه بده پیښه ده، مګر زه خپله د نورو پر حقونو بلوس لیدونکو سپیانو ته ارزښت نه ورکوم. هو، پر حق باید سترګې پټې نه شي، خو حق هم خپلې پولې لري. مټ شله شو او ویې ویل، زه هم د سزا وړ وم. اخیر د هغه د وهلو څه حق مې درلود؟ اوس غراز ما پې لره، که سم نه شو زه یې خپله وژنم. سکاټ توپنچه یوې خواته کېښوده او ویې ویل، ډېر ښه غرض نه پرې لرم. خدای شاهد دی چې نه مې خپله او نه مې هم د بل چا په لاس د هغه د وژلو سره لګېږي. دا حیوان د سمېدو نوم قدرې لا نه اخلي. اوس دې خپل سر ته ایلوي، وګوره څه کېږي. ازمایل یې شرط دی. سکاټ د سپینداړي خواته ورغی او په نرمۍ ورته وغږېد. مټ وویل، دا کار سم نه دی، بې له سوټي باید خطر ته ور نږدې نه شي. خو سکاټ سر وښوراوه، ډاډه و چې د سپینداړي باور به خپل کړي. سپینداړي له هماغسې په دوو کې ورک او سکاټ ته یې په شکمنو سترګو کتل. سر تر پښو شک شک او هر شیبه یې د یو څه د پیښېدو تمه لرله. د خدای پښې ورژوبله کړې او سپی ور وژلی و. معلومداره چې یوې سختې سزا ورته کتل. ملا یې ببره کړې او داړه یې راایستلې وې. سترګې یې ځلېدې
او پورا تیار سیو له خدای سره په لاس کې سوټی نه و سپینداری ور نږدې کېدنه وزغمله د خدای لاس ور مخته او د ده پر سر ور غوټه شو دی پر دوو پښو کېناست غوږونه یې څاک ونیول و روان لاس ته یې د یو ګواښ په سترګه کتل د ځان پر وړاندې یو خیانت باله ده د خدایانو لاسونه خورا ښه پېژندل په وهلو کې د هغوی له ځواک او مهارته پوره پوره خبر و له بل پلوه یې هېڅکله نه خوښېدل چې یو څوک لاس پې ووهي ځکه یې نو د غورېدا غږ او پکې نغښتی ګواښ لوړ شو خو لاس لا هماغسې پې ور روان و سپینداری نه غوښتل چې خوله واچوي هغه ناپېژاند خطر یې پرېښود چې لا ور نږدې شي مګر د ځان ژغورنې غریزه یې د ارادې پر ځواک برلاسې شوه ویډن سکاټ فکر کاوه چې په بیدارۍ او چالاکۍ به خپل لاس شاته کش کړي او وبه ژغورل شي خو خبر نه و چې سپینداری د مار په سرعت غورځي او ګزار کوي سکاټ چیغه کړه او په وینو لړلی لاس یې په دا بل لاس ونیو مټ د سترګو په رپ کې جونګړې ته ننوتی او ټوپک یې راایستلی و سکاټ پې ور چیغه کړه او ورته یې وویل امټه دا څه کوې څه شي ته دې خیال دی راشه دلته مټ په سړه سینه ځواب ورکړ ما ستا سره ژمنه کړې وه او اوس غواړم پوره یې کړم درته ویلې مې و چې که بیا یې غلطي وکړه په خپل لاس به یې ووژنم خیر دی خیر دی مه یې وژنه ستا دې خوا نه وي بده خو زه یې وژنم مرګ یې زموږ په خیر دی وبه یې وینې اوس د سکاټ وار و چې د سپینداری دفاع وکړي هغه حیوان په دومره لنډ وخت کې چیرې سمېدلی او روزل کېدای شوی په دومره لنډ وخت کې خو تبر ته لاس ته هم اچول کېدای نه شوی نو د سپي لارې ته راوستل خو لرې خبره ده ملامتي ټوله د سکاټ وه خپله یې بې احتیاطي کړې وه اوس یې د پایلې ګناه هم د ده په غاړه وه د دغو خبرو په اوږدو کې سپینداری هماغسې غوسه و هڅه یې کوله هغه سزا ته تیاری ونیسي چې حتماً یې وبایلله ډاډه و چې د بیوټي سمیټ غوندې چلند به خامخا ورسره کېږي اوس یې راایستلې داړې او ګواښونکې څیره د سکاټ پر ځای مټ ته نیولې وه مټ وویل مسټر سکاټه که مې دا پلاس ستا په خبره غوږ ونیو ژوندی به مې وخوري نه بالکل نه هغه تا ته نه بلکې ستا ټوپک د پخه خم دی وګوره څومره هوښیار دی کټ مټ لکه زه و ته ډکه وسله پېژنې ټوپک دې ښکته کړه مټ یې خبره ومنله وروسته یې وویل ډېره جالبه ده دا دی اوس غلی شو یو پلا به یې وازمایو مټ د جونګړې دیوال ته تکیه ټوپک ور واخیست سپینداری ورسره سم په غورېدو شو بیرته کېښود او ځنې لرې شو ویې لیدل چې د سپینداری شونډې هم سره ورغلې سکاټ وویل مټه اوس ټوپک در واخله او دې ته یې سیخ کړه مټ هم ټوپک ته ورغی ورو یې واخیست او تر اوږې پورته کړ کله چې د ټوپک کنداغ د مټ پر مخ ونښت د سپینداری غورېدا هم تر حد واوښته همدا چې ټوپک ډز د کولو ته آماده شو سپینداری په یو ټوپ جونګړې ته ننو مټ ازموینه ودروله وروسته یې ټوپک پر ځمکه کېښود خپل بادار ته مخ کړ او ویې ویل مسټر سکاټا زه هم در سره همزازره شوم دا سپی ډېر هوښیار دی د وژلو نه دی وژل یې غټه ضایع ده سپینداری د ازادۍ څلیروي ساعته تیر شوي ول هغه لاس چې ده ته یې خپلواکي وربښلې وه اوس ژوبل پټی شوی او په غاړه زړېد د سکاټ له ورنږدې کېدو سره وغورېد د دې معنا دا وه چې لا یې هم د خپلې کړنې سزا ته غاړه نه ایښوده څرګنده وه چې له پرون شپې راهیسې بیا تر هغې شپې پورې یې یوازې د خپل ناوړه عمل د پایلې په اړه فکر کړی و پخوا یې هم په وار وار سزا ځنډېدلې وه اوس یې هم ډېر ښه سرخلاص و چې د یوه سپین خدای د پښې په غاښولو ستر جنایت یې کړی دی سپین پوستی خدای تر ټولو خدایانو اوچت ځای لري د خدایانو په قانون کې دومره لویه ګناه د بخښلو وړ نه ده سپین خدای ورنږدې شو په څو قدمۍ کې کېناست د یې لشتونه کوم ګواښ احساس نه کړ معمولا د سزا ورکولو پر مهال خدایان پر پښو درېږي بل دا چې د دغه خدای په لاس کې قمچینه وه سوټه یا ډکه وسله هم نه وه پر دې سربېره سپینداری هم خپل سر ته خوشي و خپلواک کولی شول هرې خوا ته چې زړه غوړي وتښتي او ځان خوندي کړي سپین خدای آرام ناست و له ده څخه د کوم شکمن خوځښت په نه لیدلو د سپینداری غورېدا هم غوڅه او سینه یې ورکه شوه دا شېبه خدای پر خبرو راغی سپینداری ببر او بیا پر غورېدو شو خدای هماغسې په نرمۍ او مهربانۍ خپلې خبرې وغځولې هېڅ دښمنانه او ګواښونکی حرکت یې ونه کړ د خبرو انداز یې دوستانه و واراو
هیڅ ډول تروار او زوزیاتای نو پکې تر سترګو. تر دې دمه له سپینداړي سره هیچا په دومره خوږه او نرمه ژبه خبرې نه وې کړې. د ننۍ خوند ته ورته یو ډول احساس غځونې وکړې، خو نه پوهېد چې دا احساس څه دی او له کوم ځایه سرچینه اخلي. د باور ځانګړی حس یې پر وحشي غریزه برلاسه شو او د خدای پر خوا یې وروان کړ، لکه له هغه سره په خبرو کې چې یې د خوندیتوب احساس کوو. شیبه وروسته یې څښتن پاڅېد او جونګړې ته ننوت. د بیرته راوتو پر وخت سپینداړی ورته سترګې سترګې شو. یو ځل بیا ویره پې ننوته، مګر څښتن یې دا وار هم نه قمچینه او نه سوټی درلود او په خپل ژوبل لاس کې یو شی پټ نیولی و. یوازې یې په جوړ لاس کې یوه ټوټه غوښه لیدل کېده. څښتن یې بیرته راغی او سپینداړي ته نږدې په خپل لومړي ځای کېناست. سپینداړي غوږونه څاک کړل، شکمنې سترګې یې په څښتن او له هغه سره په سره غوښه کې وې. تیار و چې د یو ډېر واړه دښمنانه خوځښت په لیدلو سره شاته وغورځي. سسا یې لږ نوره هم ځنډېدلې وه. څښتن یې ورو غوندې پزې ته د غوښو ټوټه ورنږدې کړه. ده په دې خرابات کې کوم خطر ونه لید، مګر د څښتنانو ځواکمنتیا ورمعلومه وه. ښایي د دغې په ښکار بې آزاره او د خیر په نیت ور وړاندې شوې غوښه تر شا یوه خطرناکه دوره یا کوم ژور پلان ولري. سر له دې چې غوښه په پوره دوستانه او له مینې په ډک انداز ورته نیول شوې وه، خو سپینداړی تر دې ډېر هوښیار و چې دومره ژر تسلیم شي او خوله ورنږدې کړي. په تیره د سورپوستو ښځو اړوند تیرو ګڼو تجربو ورښودلې وه چې ډېر ځله سزا او مینه سره ملګري او د غوښو د ډبرو باران یو ځای کېږي. اخیر سپین څښتن غوښه د سپینداړي پښو ته واوره وغورځوله. سپینداړي له ورکتلو پرته په ځیر ځیر پوی پرې وکړي. سترګې له هماغسې په څښتن کې ښخې وې. بیا هم کومه خرابه پیښه ونه شوه. څښتن یوه بله ټوټه ور وغورځوله، ده بیا هم خوله ور ونړلوله او څښتن درېیمه ټوټه پسې ور راتا کړه. دا کار څو واره تکرار شو. داسې وخت راورسېد چې څښتن نور د غوښو ټوټه ور ونه غورځوله، بلکې په خپل لاس یې خولې ته ورته ونیوله. دی وږی او د غوښې ټوټه تازه او خوشبویه وه. په شمېرلو ګامونو وړاندې ورغی. ته وا دا ډالۍ منلو ته تیار دی. په دا سال کې چې سترګې نیغې څښتن ته نیولې وې، غوږونه یې سملول او د غاړې ویښتان یې بې ارادې ببر شول. یو نیولی غی یې په مرۍ کې سره وپیچل شو. توا مخاطب یې پوهاوه چې هر څه ته یې پام دی او غولېږي نه. په همدې بڼه یې غاړه اوږده کړه، ټوټه یې واخیسته او ویې خوړله. بیا هم کومه ناوړه پیښه ونه شوه. مجازات یو څه نور ځنډېدلي ول. پر شونډو یې ژبه راتېره کړه او منتظر شو. څښتن بیا ور وړاندې شو او په مینه مینه وغږېد. وروسته یې ورو غوندې لاس ور وغځاوه. غږ یې مینه او لاس یې داړ خپراوه. سپینداړی د دغو دوو مخالفو قوو ترمنځ سخت سربداله و. اخر یې دا پرېکړه وکړه چې وغورېږي، غوږونه د خطر د خبرداري په نښه پرې باسي، مګر خوله وانه چوي. لاس ور ښکته شو او پر لکو ولاړو ویښتانو یې ولګېد. سپینداړی شاته ولاړ، خو لاس همداسې په نرمۍ او مهربانۍ پسې ورڅکېد. د ده په اندامونو لړزه ګډه وه او غوښتل یې سر ټیټ کړي، خو د څښتنانو له لاسه دومره زیات لیدلي زیانونه او رټنې په یوه ورځ کې هیرولی نه شوی. لاس لوړ شو او بیرته په نرمۍ او مهربانۍ راغوټه شو. سپینداړی په دا سال کې چې غورېده او چوپېده، د لاس حرکتونو ته په ځیر ځیر څارو. خوارکۍ تر اوسه لا د خپل خدای په اصلي موخه نه و پوهېدلی. لاس تېرېدنه لاله مهربانۍ ډکه او تر غوږو ور ورسېده. ده ته یې دومره مزه هم ور نه کړه. په دې وخت کې مټ چې په بډوهلو لستونو د یوه له چټلو اوبو ډک لوښي د تشولو لپاره له جونګړې راووت، په سکاټ یې له سترګو لګېدو سره سم چیغه کړه، یاره زما خو واقعا ستا په کارونو سر نه خلاصېږي. او چې سکاټ همداسې پر سپینداړي لاس تېرولو ته ادامه ورکړه او ده یې بې ځوابه پرېښود، ده هم خپلې خبرې وغځولې او ویې ویل، که دې خاطر نه مانده کېږي مسټر سکاټا، یوه خبره به درته وکړم. هغه دا چې یو تکړه انجینر به یې، مګر خپله اصلي وړتیا دې نه ده موندلې. که دې د اوسنۍ دندې پر ځای کوم سرکس کې کار کولی، اوس به د وحشي حیواناتو په رامولو کې اول نمبر وای. سپینداړی د مټ د غږ په اورېدو سره یو دف شاته شو. داړې یې راویستې او په غورېدو شو، مګر دا غورېدا یې سکاټ ته نه بلکې مټ ته وه. د سکاټ شونډې په موسکا سره بیرته شوې. پاڅېد او سپینداړي ته ورنږدې شو. لاس یې پر سر ورکېښود او پرې تېر راتېر یې کړ. د سپینداړي لپاره نور له هغه له کرکې ډک ژوند پای ته رسېدلی او د یوې ډېرې خوږې او نیکمرغې ورځې سپېدې چاودلې وې. له بل پلوه ویډن سکاټ هم د دغې ورځې لپاره ډېر تلاشونه او زغم کړی و.
ځکه سپینداری نور د وحشت هغه ماشوم و ساده لیوه نه و چې ډېر اسانه یې روحن او جسمن ځان ګریب ریو ته وسپاره. نور یې د فطرت خټه په یوه اسانه په هره بڼه نه بدلېده. په یوه لکړه کې یو کینې ډک چاپېریال کې اوسېدلی او پالل شوی و. دغه چاپېریال یې وجود او اروا د څار احتیاط او چل ول په یوه اوسپنیز معجون ور اړولې وه. اوس یې د مینې په نوم یو نوی ځواک په رګونو کې ورننوتی و. دغه ځواک ته په سر ټیټولو اړ شو. ویډن سکاټ هم خپل ټول پام د سپینداړي د پایمال شوي درنښت بیرته پر ځای کولو ته واړو. په بله ژبه کوښښ یې کاوه د هغې پر اروا د انسانیت د ګناه څڅېدلي چاڅکي بیرته ومینځي. دا سکاټ ته یوه وجداني مسؤلیت ایشید. د سپینداړي ته ور اوښتی زیان د انسان له لاسه باله او اوس یې جبران خپله دنده ګڼله. له همدې امله یې له دغه جنګیالي لیوه سره د ځانګړې مینې کولو پرېکړه وکړه. هره ورځ یې پر ملا سر او غوږونو د مهربانۍ پاملرنې په پار لاس ورتیراوه او وار په وار یې دا پروسه اوږدوله. له خپل نوي څښتن څخه د سپینداړي لومړنی احساس دا و چې هغه تر بیوټي سپیټ غوره و. همدا وجه وه چې له زنځیره تر خلاصولو وروسته ځینې ونه تښتید. وروسته یې بیا د خپلې وفادارۍ د زیاتولو لپاره د بادار د مالونو ساتنې ته ملا وتړله. هغه وخت چې د ګاډۍ نور سپیان به ویده ول ده به پر جونګړه پیره کوله. یوه شپه د سکاټ یو میلمه مجبور شو د ده په وړاندې مرموزه په لاس د څښتن د خبرېدو تر وخته وجنګېږي. ډېر ژر یې د خلکو تر منځ توپیر کول او سره بیلول زده کړه. د کور د دروازې ته سیده ور روان کس ته یې غږ نه کاوه، مګر تر هغه وخته به یې پسې کتل چې بادار به یې دروازه ورته پرانیسته او هرکلی به یې وکړ. خو که به یو څوک غلی او په دوه زړۍ تلی، په ځیر ځیر او احتیاط به یې شاوخوا ته کتل او د یوه پټ شي په لټه به ښکارېده. نو بیا یې د ده چم زده و. سکاټ به هره ورځ په سپینداړي لاس تېراوه. سپینداړي په لومړیو کې د هغه دې کار ته په شک کتل، وروسته یې ورو ورو ورسره ولګېده. خو یو کار یې تر پایه پرېنښود. هغه پر ده د لاس تېرېدنې پر مهال په ستوني کې غورېدا وه. له پیله تر پایه به غورېد. د منلې لپاره یې همدا یوه ژبه درلوده. د خپل غږ د نرمولو ډېره هڅه یې کړې وه، مګر بریالی نه و. د سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو او د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینوالو، د سپینداړي ناول دا برخه مو همدومره وه. تر یوې بلې مو په لویه لاس پارو. ښه وخت، ښې چارې.